السلام علیکم. پاکستان کې هر اداره او ډیر شخصیات په زوال باندې دي او د دې پته به مخکې نه لګېده ځکه چې سوشل میډیا نه وه. خو اوس د سوشل میډیا په برکت باندې د هر سړي منافقت دروغ ډیر زر ښکاره شي او په دې کې ټول نه افسوسناک خبره ده چې زموږ مذهبي طبقه کې داسې خلک دي چې د دین د بدنامۍ باعث جوړیږي. ما هر وخت تاسو ته وایم په خپل ویډیو کې چې کله داسې په حساس موضوع باندې کومه چې علماء حق زما د زړه سرونه او د سر تاجونه دي، خو زه تنقید په هغې فتوا فروش مولیانو او سرکاري مولیانو کوم چې دین ته ډېر نقصان رسي او دوی د نوځوانانو رول ماډل وي. نو چې ځوانان دا ګوري چې زموږ دا رول ماډل دومره منافقان او دروغجن دي او د سرکار دپاره یا د څه طاقتورو دپاره داسې فتوی ورکوي نو بیا ډېر نقصان وکړي. مخکې تاسو ته پته ده چې د اسلامي نظریاتي کونسل راغب نعیمي صاحب یو فتوا ورکړې وه چې وی پی این ناجایزه دی، حرام دی، خو چې خلکو پې ډېر شدید تنقید وکړو او څه حکومتي وزیرانو هم ته انکار وکړو. نو اوس یې سافټویر اپډیټ شو او پرون بیا یو پریس کانفرنس وکړو چې ما داسې نه دي ویلې، دا د لیکلو کې غلطي شوې ده. خو دا ځوانان خو ډېر تکړه دي، هغوی پسې هغه زړه ویډیو راوویسته او دواړه یې اوس لګولي چې په کم کې واضحه وي چې دا شرعین جایز نه دی، حرام دی، او اوس وایي چې موږ نه غلطي شوې ده نو رجوع ورسره وکړه. نو بیا یې نور دروغ وایي چې هغه د کلیریکل غلطي ده، په لیکلو کې غلطي شوې، بیا نور ځان منافقه ښکاره کوي. خو پرون یو داسې عظیم شخصیت چې زما ډېر قدر به یې کومه، بیا به یې کوم، مخکې به مې کوو، ادي مفتي تقي عثماني هغه په یو تقریب کې ویلي دي چې حضرت عمر معذرت رضی الله تعالی عنها چې څومره عظیم شخصیت او د شپې به ګرځېدو او د خلکو تپوس به یې کو چې څوک په تکلیف کې نه دي. نو کامران ټیسوري د گورنر سین چې دی هغه هم د حضرت عمر روایت ژوندي کړي دي. اوس چرته حضرت عمر غونته عظیمه شخصیت او چرته کامران ټیسوري د چرګو غل په دغه دنیا فایارې وي، خو زموږ ریاست ته هم داسې غله پکاري ځکه چې کامران ټیسوري گورنر شو نو خلکو وی چې دا ډېر د افسوس خبره ده چې مخکې دلته چرته حکیم سعید گورنر اوس کامران ټیسوري. نو د مفتي تقي عثماني د فتوی زه ډېر د فکرې ډېر حیران کړم چې یا خو مفتي صاحب څه ذاتي فایدې ضرورت دی یا ورته چرته خپلې مدرسې ته چندې ضرورت دی یا د پلاټ ضرورت دی چې کامران ټیسوري غونته سړي هغه د حضرت عمر سره تشبیه ورکوي. نو دا ډیره د افسوس خبره ده، خو د دې مولیانو مشرانو نه وارو پار خطا دی ځکه چې اوس هغسې دروغ نشي ویلی، هر سړی پسې ویډیو زړه راوباسي نو بیا ورسره جواب نی او دا دومره نقصان کوي. دا نن سبا ځوان چې دی دا ډیر باشعوره دی، پړه لیکه دی، د مختلف مذهبونو تقابلي جایزه لي او بیا د اسلام خو ډیر عظیم زموږ مذهب دی، خو چې داسې شخصیات پکې راشي چې دروغ وي د خپل ذاتي مفادات دپاره، عظیم شخصیاتو سره داسې غله ډاکوان یو ځای کوي نو بیا خلک د دوی نه بدزنه شي. نو د خدای دپاره خبره چې کوې څه په سړیتوب یې کوې، څه سوچ پې کوې، ځکه چې اوس خو دا 24 کروړ عوام په پاکستان کې او ټوله دنیا کې دا اینی چې د پاکستان مذهبي فتوا فروش او سرکاري مولیانو څه کردار دی او اوسه پورې موږ دوی څه ګڼل او قوم یې څومره ګمراه کړی دی. ستاسو څه خیال دی؟ دا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره کامران ټیسوري ملاول د مفتی تقي عثماني صحیح ده کو غلطه ده؟ کمنټ لازمنو کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.